سلامونه په خیرونه ګډ مارننګ سحر مو په خیر او ورځ مو نیکمرغه څنګه تاسو ټپ ټاپ په مزه کې لیدونکو دا وخت تاسو موږ ګوره پروګرام دې په خیر پښتونخوا او چینل دې هم پښتو ون لګونکو زموږ تاسو ملګرتیا به ان شاء الله د سحر لسو بجو نه د وسه واخلې تر یو لسنیو پوجو پوری وي دا پروګرام چې دې تاسو لپاره دې په دې کې تاسو معلومه رمګه بیلا بیلې برخې چې دې په دې پروګرام کې شاملو بیلا بیل میلمانه دلته کې راولو ځکه چې موږ دا وایو چې د انټرټینمنت سره سره سحر ټایم دې نو په انفورمیشن کې اضافه کېدل او په معلوماتو کې اضافه کېدل ډیر زیات ضروری دي ځکه چې نړۍ ډیر په تیزی سره پرمختګ کوي مخ په وړاندې ځي نو موږ تاسو لپاره پکار دي چې موږ ځان د هرې خبرې نه د هر نوي ډیولپمنټ نه چې دی هغه ځان خبر وساتو د جمعې پروګرام دی جمعې پروګرام کې تاسو بیلابیلې برخو سره سره زموږ چې کوم لایر ده زموږ د پروګرام سره د تیرو کال نیم نه زیات کېږي چې ملګرتیا کوي هیرا خان هغه به وي هغې سره په ډېره مهمه موضوع موږ ډسکشن کوو خو دا وخت لیدونکو زه غواړم چې د هغه ډسکشن یا د هغه مېلمنو ته چې بریک نه پسه ما سره په سټوډیو کې زه غواړم چې نن یعنی څلېرویشتم جون دی او په دې څلېرویشتم جون باندې څه شوي دي غواړم چې هغه تاسو سره شریک کړم په څلېرویشتم جون باندې په 1915 اویا کې د نیویارک سیټي جان آف کینیډي انټرنیشنل ایرپورټ سره نږدې د ایسټرن ایرلاینز یو جهاز غورځېدلی وکم کې چې 115 کسان ژوند د لاسه ورکړی وو د پیښې وجه تیز بارانونه او تیز هوا ویل شوي ول یس اگزیکټلی په دې باندې ما خیال دی چې هالیوډ یو ډېر زبردست فلم هم جوړ کړی وو په دې باندې او زم چې دا د جان دا چې کوم نیویارک کوم ایرپورټ دی سیټی جان آف کینیډي والا یاد نو دا یو ډېر لوی ایرپورټ ته دی کې د دنیا جهان برینډز دی صحیح ده او هغې باندې به پیسې هم لګي او خو زه ده چې ډېر ښایسته ایرپورټ دی د دا یو ښه بیا په دې نه علاوه چې راځي په 24 جون 2001 کې د جنوبي پیرو ښار کې پیروخار کې و اشاره نه شدت زلزله شوی وه کوم کې چې تقریبا 50 کسان مړه او ګڼ شمېر زخمیان شوي وو نو دا په 24 جون 2001 کې شوي وو ښه بیا په تنزانیا کې د جون په 24 نیټه باندې 2002 کې د ټرین او د یو مالګاډي سره د تصادم یعنی جنګیدلی ول خپل منځ کې د هغې له امله 200 کسان مړه شوي او 1500 کسان سخت زخمیان شوي ول په عمده 24 جون 2015 کې د انډیا بیهار کې یعنی بیهار تاسو به نه ولیدلې هم کیا بولت ہے تیرے کو هم کیا بولے ہیں دا داسې ډېر زبردست اکسنټ دی د هغې د بیهار نو هغې کې چې دی د پولیسو او د ماویست باغیانو تر منځ جګړه شوې وه چې په نتیجه کې 40 کسان وژل شوي وو نو دا هغه کیسې دي چې د 1915 اویا نه واخلې تر 2015 پورې په 24 جون باندې شوي په بیلابیلو ملکونو کې په بیلابیلو ښارونو کې همدې سره لیدونکو یو ورکوټ شانتې بریک کلم بریک نه واپس چې راځو موږ سره به خپل د پروګرام میلمانه پرله پسې کینی او هغې سره به خبرې ترې مخ په وړاندې وړو بریک ویلکم بیک ټو پخیر پختونخوا لیدونکو اوس چې ما سره کوم میلمه پروګرام کې ناست دي هغه انجینیر ریحان خان دی جی ریحان خان ستړي مشي تھینک یو سو مچ ډیر زیات مهرباني د سیمې د سواد د کمې سیمې سره تاسو تعلق دی سواد سیمه کې ز د کوکاری سره زما تعلق دی چې د منګورې نه په 6 کیلومتر نو خاطر طرف ته واقع ده خاصې ز سبق مو مغل سواد نه ویلې دی دی اف اس سی ما د سواد نه ویلې دا بیا ما انجینیرینګ کو د یو ټی پی خبر نه الیکټریکل کمیونیکیشن او بیا غینه بس ما ایم ایس کو یو ٹی ٹیکس لانا صحیح ده انفارمیشن سکیورٹی افیسر صحیح ده د دې سر کار وی د دې بارے کې راته وای دا سی وی چې کلا یو اداره جوړ شي یا کم ال دغه ډیجیټل اپلینسز وی لایک کمپیوټر وی یا د خپل ډیټا بیس وی نو هغه مونږ د هکولو نه یا چې بهر یو انټروډرز ورته وایو کم اٹیک کرځي یا کم سایبر اٹیکس وکي دا غینې د بچ کولو مونږ کوشش کوو دا غي خپل ټیم یې هغه انفارمیشن سکیورټي ټیم نو هغه دا انټروډرز نه یا دا ډیټا هې کولو نه بچ کی
او ستا اوس خو د هیکینګ خبره چې راغله نو په دې کې خو تاسو پته راځي د بانک اکاونټ واخلي خپل چې کوم سوشل میډیا اکاونټ دا ټول هغه کې راځي تاسو دې سایت ته چې رالی څنګه رالی اوسونه ټایم وشي تاسو دې فیل کې کار کوي ما چې اصل کې کله انجینرینګ وکړو نو هغه ما په نتورک سایت ته او بیا جست ریلیټډ ټو دغه فیلډ ولته نه بیا هغه نو بس ما ایم ایس آرټیفیشل انټیلیجنس کې وکړو کم ډیپ لرننګ مشین لرننګ کم دنیا چې اوټومیشن طرف ته روانه ده ما هغه کې وکړو خو دا غینو بس چې ذکر لدی کمپنی ته راغلم نو زه په نان انجینرینګ فیلډ باندې وم په دې تمه چې زه به انجینرینګ فیلډ زم چې امریکن بیسډ کمپنی ده آی ویل فایند مای پلیس نو الحمدلله بیا زما آلته کې هغه شو جواب شو نو هغه ټول ډیټا هیکول بیا دا غینو بس کول دي کې بینکینګ راځي دي کې مختلف کم کارپوریټ سیکټر راځي نو هغه دغه ډیټا د هیکول نو بس کول دي د بینک نه علاوه نورې کومې داسې ډیټا دي چې هغه هیک کېدلې شي یا غلا کېدلې شي جی د بینک خو یو عام غدې لګه زمونږ خپل کمپنی مثال والو یا نور داسې په کنټریز کې آی ټی کمپنیز دي یا نور داسې کمپنیز دي چې هغه آنلاین سولوشنز ورکي نو هغه په کار چې خپل ډیټا سیف وساتي کنچری داسې ډیټا سیف نه وي نو بیا خو داغي کمپنی یا دازې ورت ختم شو نو هغه ډیټا چې څومره سیف ته سیکیورډ ده نو هغه ته بهر انټروډر یا چې کوم څوک سایبر اٹیک کوي هغه داغي نه بچ کیږي نو هغه ډیټا چې داغه د سر سیف پرتی وي د خپل کوم کاروبار وینو هغه مخ په وړاندې بوستي شي ښه صحیح ده تاسو هغه کې څه کوي تاسو دا انفورمیشن راټولوي تاسو کوم چې کوم تاسو سره ویب سایټ یا کوم کمپنیز وی هغه تاسو سکیور کوي چې کوم ځکه تاسو بیسیکلی تاسو ډیوټي سره جی جی ایگزیکټلی کډې ز ټیکنیکل زون بیا هغه دا سمج نه وځي خو دا سیدا چې کوم ډیټا دیو راغونډ کی لایک کوم سیستمز وی یا کوم ټلیفونز وی یا دا کمپنی اندر دنه چې کوم سیستمز وی هغه ټوټل داغی لاگز وی یا داغی چې کوم معمولی ایکټیویټی هم کیږي ایون پاسورډ لاگ ان کیږي هغه ټول ډیټا دې سره کلیکټ کیږي دا پدې کې کین کیس دا چې چرته شوی وی چې هغه یو کس ته هغه ان وانټډ کس او هغه ډیټا هی کول کوشش کوي دی باقې د خپل سافټویر دی هغه بیا هغه الارم راځي موږ ته باقې د پته لګي چې دا کس چې دا ان وانټډ آی پی دا او د دې چې د دې سره تفتیش وکړ دی بیا موږ داغه تفتیش کوو هغه آی پی چې دا کین کیس هغه نقصان دی ثابت دی نو هغه بیا موږ بلاک کوو او دا د سوشل میډیا د لپاره هم دی جی بالکل د سوشل میډیا څنګه چې ال د کیو سر د سیفټی د لپاره دا رچ تاسو نو موبایل نمبر ورکول شي تاسو یو پین کوډ راځي چې هغه تاسو ورکی بیا کس لاګ ان کیږي اکثر ټوئیټر اکاؤنٹ باندې داسې کیږي اکثر د خلکو پیجز چې دی هغه هک شي داسې وی کس تاسو لرین کیس پاسورډ هیر شي بیا ایمیل په تو تاسو پاسورډ راځي فیسبوک باندې نو فیچر راغلی هغه سکرین شاټ ستنه پروفایل پکچر نو سوک نشي غستي کین کیس ته واړی چیرې دادی زره چا سره نه شیر کوم پرسنل انفارمیشن دی کنه د انسان او بیا دلته ډیټا سکیورټی چې دا کم بیټس دی یا کم ډیجیټل ډیټا چې دا هغه موږ د خورولو نه یا هغه د ایکسپوز کولو نه بچو بدلږي صحیح ده د ایم ټی بی سی څه شی دی دا یو کمپنی دا امریکن بیسډ کمپنی دا میډیکل ترانسکرپشن اینڈ بلنګ کمپنی او دی واز ریسنټلی نوم چینج کړی دی کیر کلاود په نوم باندې دیو کار کوي او دیو په پاکستان کې ناستی او سرویسز امریکا ته ورکړي هغه داسې سرویس دلته تقریبا 3500 امپلایز دي د یو مین آفس دلته اسلام آباد کې دي او بیا هغه چې دي میکسیمم کسان چې په باغ کې ناست دي باغ آزاد کشمیر کې چونکی د دې کم فاونډر چې دي هغه د هغه زیګی دي د باغ دي نو هغه د ټول هغه چې پاکستان ته راوړي دي او هغه ټول میډیکل سرویسز دیو امریکا ته ورکړي څنګه سرویسز دي سرویسز داسې وي کنه موستلی چې هغه چې یو 3000 کسان ناس پاکستان کې دي جی جی او کار د امریکا ته پاره کوي جی بالکل نو په امریکا نه دا خو موږ ورته چې امریکا خو امریکن په امریکا کې ناشتي او کار د افغانستان د پاره کې یا عراق د پاره کې دا خو ټیک ده کنه خدای چې پاکستان کې هغه د پاره کار کې دا لګواړو چې پوي شو جی بالکل دا ځې وی چې کله آلته کې چون کې زمونږ پاکستان ایجوکی سوري هیلث سیستم چې هغه زمونږ لګ شان بیک ورډ دی او لګ ایڈوانس دی موږ نه نو هغه چې کله یو مثال درکوم چې یو کس ډاکټر ته لاړ شي نو ډاکټر هغه ته علاج وکي خو هغه نه پیمنٹ وغیرہ اسم نه کوي صحیح ده نو هغه ډاکټر چې دی هغه د میډیکلی د پیشنټ چې دی میډیکلی انشورډ دی نو هغه انشورنس چې دی هغه ټول پیمنٹ چې دی هغه ډاکټر ته کوي نو زمنګ چې دی موږ فورث پارټي یو پارټي چې دی هغه پیشنټ ټیبل ډاکټر دی بل انشورنس دی موږ چې یو د دې ټول کلکولیشن کول دا غي بلینګ ټول سیستم کول بیا هغه کې موږ ته د دې سرویسز سو پرسنټیج راکې نو هغه دا غي لکه دومره زیات ورت وی چې زمونږ دا کمپنی چې دا 31 میلیون ډالر ورت کمپنی جی بالکل
صحیح او دي زرز رديو سافټ وير سوليوشنز ورکي لايك هاسپټل کې چې سافټ ويرز وغيرها يوز کیږي یا ایپس يوز کیږي د میډیکل هغه حواله سره نو هغه ټول دي خپل ټیکنیکل ټیم دی هغه په دې باندې کار کوي امریکا بار کې ګور زموږ ځینې خلک په دې سونه باندې پوهیږي هغه دا وایي چې لکه څنګه په یورپ کې کنټری لکه جرمنی پاریس او داسې نور ملکونه یا آسټرالیا دا یا یو کے دا یا کینیڈا دا یا امریکا دا فکر دا کیږي چې د ټولو لاز چې کوم دي دا یو شانتی دي حالانکه دا سینه دا ما خیال چې تاسو په کینیڈا کې نو تاسو تاسو وای کنه چې زه خو کار نه کوم ما د کور د پاره پیسې هم راځي لندن کې هم دا سینه چې فار اگزامپل کته کور نیسی نو هغه دا ته چې نیم کرایه به ته ورکې نیم خرچ دی هغه تعالی ګورمنټ در کوي بیا په آسټرالیا کې دا سې دی چې ته که سبق والی ایون په کینیڈا کې هم هغه تعالی هغه د پاره لون در کوي یا د هغې نه په علاوه چې اوس دا کووډ نو په کینیډا کې دا و چې ستاسو چې څومره انټرنیټ او سیزونو هغه د تفریح کړي وو د خوراک او ستاسو په کور ناستې تاسو پیسې میلی دي خو دا سیزونه په ډیرو ملکونو کې نه ول بیا په یورپ کې چې کوم دی دا دی چې تاسو هلته یې خو په ډیرو ملکونو کې نشته نو په کم ملکونو کې چې نشته هغې کې یو امریکا د امریکا کې تاله فری کور نه درکوي تا ته فری څه نه میلاویږي ته به کار کې ښه اوس د میډیکل باره کې راته وایي چې آیا کوم معیار دی په امریکا کې او هلته چې کوم خلک علاج کوي او ظاهره خبر ده چې کومې کمپنی ذکر تاسو کوئ هغه څنګه فیسیلیټ کوي خلک او فیسیلیټیټ کوي خلک او خلک د پی سي څنګه ورتي هغه جی بالکل د اصل کې پاکستان کې زموږ انشورنس دا جوبلی انشورنس شول یا نور کوم نوې دا انټروډیوس شول لایک د صحت کارت چې دا زموږ ټول انشورنس بیسډ دی نو دغه شان دي کې هغه خلک چې دی هغه منتلی پې کوي انشورنس کمپنی دا او هغه کمپنی چې وي هغه بیا ټایم ټو ټایم کله تا ته ان کې سم مسله هم هیلث ریلیټډ ایشو استا فیملی کې وي هغه اټ ډیپینډز ان چې تاسو مر هغه هغه ته پې کړی دی یا د سب په سمره دایره کې تاسو هغه ته پې کوي نو هغه مطابق به تاسو ټول میډیکل سرویسز ایون ریسکیو سرویسز تاسو پور تر کوي یا تاسو یو ډاکټر ته لاړ شي یو کلینیک ته لاړ شي دا هغه ټوټل سرویسز هغه ته فری اف کاسټ راکوي نو هغه کاسټ چې دی هغه ټول به انشورنس کمپنی دیو ته پی کوي نو دا غي غا هیلت چي دي اغي دا غوي په مرزي دي اوس لايك فار اگزامپل ز دا غوي په مرزي څنګه او جی دا مثال رقم ز اوس مثال په تور په کی پی کی کې ناشته ما نو زیات نو زیات چې کم خا هسپټل له زاغي ته اپروچ نشم کوله ډیو ټو زما غ دومره فاینانشل سټیبিলিټی نشتا نو زه اغه نشم کوله هلن کې زکه ان کیس انشورنس ته د میاشتې 5000 روپیه یا 10000 روپیه ز اغه دي ته پی کوله شم نو دیو دغه شانتي اغه دیو ته پی کوي او د خپل مرزي مطابق پیمز کې علاج کول غواړم ز شفا انټرنیشنل کې علاج کول غواړم اغا خان کې زه بالکل کولای شم اغا میډیکلی انشورډ یم زه نو زما په مرزي کم ډاکټر وي زه بالکل اغا علاج کولای شم ښه پاکستان کې خلک انشورنس حواله سره کاغذ د ګاډي دی جی کا اغا د خپل صحت ته صحیح ده نو دلته کې خلک انشورنس واره کې ډیر خلک دی اغا انشورنس کې ډیر خلک دی اغا نه کوي د دې وجه څه ده نو یو خو زمونږ زیات تر خلک په دا سیزونه چې دي موسلی ما چې څومره کته خپل ایکسپیرینس په شیر کوم هغه دا د ریلیجن سره ټچ کی وای چې یاره دا ښه کار نه دی یا چونکه مختلف خبرې د خلکو کنه چې اسلام سره ریلیټډ نه دی په دې کې د سود کاری نظام دی یا داسې خبرې دي خو ان کیس موږ دغه فواید ته وګورو یا دغه چې کوم یو کس مثال په تور باندې په امریکا کې دا یو بل ایگزامپل دی چې هغه الته کې یو کس وفات شو د فیملی سوک نشته نو د ټول فیونرل ایکسپینډ ریچارج یا دغه نه لاو چې د کفن دفن او ټول خرچا هغه کې نو داسې زونه په پاکستان کې برازي ان شاء الله خدا بل وګخه خلی د دې ډیر زیات فواید دي خو زمونږ چونګي یو په خلکو کې هغه اویرنس په هغه لیول باندې نشته چې موږ کله اویرنس راغی نو بیا زمونږ د پاره دا ډیر زیات د فائدې هغه د لایک اوس موږ د استعمالو د کی پی کی کې زیات تر د صحت کارت نو غل چې غربت تو جګه نشي پې کول هلن کې هغه په دغه کارت کې به د 10 لک روپیس پورې هغه دې ته پې کیږي او دا د څومره زیات د فائدې خبره ده خو مخامخ موږ نوم چې د هغه صحت کارت او دا ور کړ او بیک سایډ باندې ټول انشورنس بیسډ دي د انشورنس بیسډ جی ایگزیکټلی ښا نو دې د پی سی لکه څنګه انشورنس خدا دې چې مثلا مازان انشور کړی دی کوم هیلت کمپنی سره نو زما زمنتلی سه پی سی دي چې هغه به التزی اوس که زه بیمار شم خو هغه لکه بیمار نه شم دا بس رواني رواني ټیک دی نو په هیلت کارت کې داسې سه دي انشورنس دا چې یو خو چانه پی سی نه علی کنه دا ټیکسونه چې کوم دي ایگزیکټلی او دغه زمونږ پاکستان لګي قسم سبسډي په دې باندې ورکړی دا او هغه ټول چې دی هغه حکومت پې کوي خو انټرنلس چې موږ کلا اویرنس نه وی راغلي نو دا غینه فورن بس په داسې زونه ټول دغه شانتي کې انشورډ کیږي یوازې څنګه تاسو د غاړي خبر وکړه دی خبر وکړه موږ کې لګدا یره وی کنه موږ وای خدای دې خیر کی موږ نه بیماری ګو یا خدای به خیر کی
ولی موږ وایو چې زمونږ هغه لږ اماونټ ځي چې دا زمونږ نه ځي حالانکه د ښه لایف سټایل لپاره یا د ښه سکیور فیوچر لپاره په کار دی چې تا هغه پیمنټ وکړي او بیا به را روان وخت کې تا ته هیڅ مسله نه وي نو دلته زمونږ راټول د اویرنس ډېره زیاته کمی ده او دلته کې چې کوم زمونږ اوس د کی پی کی سیستم روان دی نو هغه حکومت د خپل سایډ نه بې کوي ښه درته وایي چې ستاسو وایي چې ډېر زیات فایدې د انشورنس څه څه دي چې هغه انشور کیدلی شي صحیح ده او د هغې به بیا وروستو خلکو ته فایده صحیح جی په دې کې داسې وي که نه چې که انکیس ته وغواړي خپل ګاډی خپل کور خپل جایداد یا د هغې نه علاوه خپل هیلت چې لکه خدا نه خواسته ماته فریکچر وشو ماته چېرته یو سیریس ایشو راغله نو هغه زه په هغې کې میډیکل انشور کولی شم د هغې سره سره چونکې زه به مثال د بهر امریکا سپیشلی ذکر راکوم چې دلته پاکستان کې هغه سیزونه کانسپټ ایون لانی شته فیونرل شو ستا یا ستا چېرته کې سپورټس حوالې سره یا چې مرګ یاد که نه جی بالکل کفن دفن یا ټول نو هلته خو موسلي دلته خلک راغونډ شي د کلي خلک یې او که نه نو هغه ستا کفن دفن وکړي هلته کې باقاعده ټیم راځي ستاره کفن دفن هغې ټول بندوبست کوي په هغه ورځ چې کوم خلک راغونډېږي د هغې د لنچ د هغې د ډینر نو هغه ټول ایکسپینډیچر دی په دې کې کور کوي ښه اوس دا راته وایي چې تاسو په خپل تکار کوئ داسې هم نه ده چې ځینې خلک به انشورنس به کوي که نه که تاسو هغې له پرسنټیج ورکړئ نو د کوم پروینس یا د ښار خلک به زیات وي یا عام څونه پرسنټ پاکستانیان به چې دي نو هغه انشور کوي یا خپل هیلت یا ګاډی یا داسې نو زه ویم که د دې امپورټنس او اویرنس په خلکو کې راغی نو آی ایم شور چې 90+% خلک چې دي هغوی به دا خامخا نه نه فیلن څومره دي فیلحال خو ډېر زیات زه به 20-30% وایم او هغې کې هم موسټلی چې دي هغه چې کوم ګورمنټ آفیسرز دي یا هغه لږ اویرډ خلک دي هغې ته پته ده چې یاره که سبا ورځې زما خدا نه خواسته زه نه یم نو زما فیملی ته به سپورټ میلاویږي یا زما ګاډی اکسیډنټ وکړو نو ماته نوې ګاډی به راکړي یا داسې یا زما کور چې دی نو هغه خدا نه خواسته په یو ډیزاسټر کې خراب شو جی بالکل جی نو هغه به هغې ته هغو کور کوي نو چې کوم خلک ګورمنټ آفیسرز دي یا ګورمنټ امپلایز دي چې هغه دې سیز نه ویل اویرډ دي نو هغې مخکې زما یاد شي چې کله موږ واړو نو یو کمرشل به چلېدو که نه اے خدا میرے ابو سلامت رہے کنه دا یو دا یو دا یو کمپنی وا صحیح دی اوس داسې څه کمپنی نه خوم نشته رګه نه لکه اوس موږ چې بهر لاړ شو تاسو کاغل ته کم چې انټرنیټ لګولې دی یا کم چینل تاسو ولګوي نو اول به تاسو یو سم ډیر شي اشتهارات دی اولی سر راشي چې دا انشور کمپنی دا د انشورنس کمپنی دا د انشورنس کمپنی دا کنه دلته خو اوی نه ځان چې په دې سېکټر کې په پروموشن کې دومره کار نه کیږي کنه نه کیږي اگزیکټلی دا اوس ریسنتلی ملګری سره ملاقات شو هغوی په اتصالات ګروپ آف کمپنیز دي دلته پاکستان کې کار کوي انشورنس نو هغوی هم ډېر زیات په های لیول کار کوي ما هغه نه صرف دا کوېسچن کوو چې دا لکه بینګ ا فرینډ ماته اندازه کیږي خو دا د دې داسې اشتهارات او د دې په هغه طریقه باندې اډورټایزمنټ نه کیږي نو هغه وایي چې یاره دا په پاکستان کې فلحال ناکامه دی کومه خبره چې ما تاسو ته وکړه خلک وایي چې یاره دا ریلیجیس وایز چې دی دا داسې نه دی او دا داسې نه ده پکار نو که موږ بیا فوایدو ته وګورو نو هغه ډېر زیات فواید نه ګوره فواید خو به داسې ډېر څه کېږي که نه ډېر خلک دا وایي چې ستا ډېر زیات ټوخي نو ته پکې پختې خبره د شرابو یو قسم دی هغه بس یو دوس وسکا او بس تا ته څه نه کېږي نو فواید به د هغې وي خو داسې دی چې بینګ مسلم خو موږ به دې ته خامخا ګورو نو که چېرته کې دا پوینټس وي دا د اسلامي سکالر سره په کار ده ډیسکس کړی شي چې آیا داسې شته که نه ځکه چې یو ډېره غټه کمپنی نه ځینوم ناخلوه هغې چپس تیارول جی جی جون جمشید صاحب دی وخی بیا هغه باندې هغه کمرشل وکړو ځکه چې جون جمشید صاحب چې کله نام د مذهب طرف ته او د تبلیغ طرف ته راغلی نو او نعتونه به یې ویل هم دی ویل نو خلکو اعتبار په هغه باندې ډېر زیات و نو کله چې هغه چپسو کمپنی وه د هغې باره کې دا اوس چې دي کې د سور غوړي یا څه شی یا څه شی دغه شي ځکه چې کمپنی ډېره زیاته پاپولر شوه نو موږ په خپله نو ډېر خلک داسې و سره زموږ موږ وینو نه دا نه خورو دا ګوره هغه فلاني ځي کې دا آرټیکل لاغلی دی یا فلاني کې دا وي دا خو حرام دی دا خو موږ نه شو خوړی بیا چې کله جونې جمشې سه بیا هغې پوره یو کمرشل دی باندې جوړ کړو او بیا هغه پوره یو کمپین چې کوم دی هغه وچلېدو نو اوس هغه چپس چې ډېر کوالټي چپس دی او ټول خلک یې خوري نو داسې زه دا خبره کوم چې په دې باندې یو خو دا چې زه خبر وکړم آیا تاسو کې نو زموږ خو دومره علم نشته دی خو آیا که په دې کې د سود یا داسې خبره چې هغه زموږ د ریلیجیس سره یا مذهب سره کراس کیږي نو په کار دی چې په هغې باندې خبره وشي ځکه چې غریب خلک یې دلته کې دا اویرنس په کار دی ځکه زمونږ خلک چې دی دومره سترونګ نه دي اکنامیکلی که د هغې خدای مکړه کوم اکسیډنټ کې یا د کووډ د وجې نه ډېر خلک مړ شو نو د خلکو نه بچي پاتې شو ښځه پاتې شوه او د هغې فاینانشل داسې دغه نه چې هغې د هغې څه ورته وایي چې
کفالت وکلی شي نو دا لکه دغه انشورنس شوی وي نو ځای خو دې بس پیسې ملو شي د هیلت حوالی سره د ګاډي حوالی د پراپرټي نو دا سو ګوري زمونږ د کی پی سی می ته سوزل سیلا پراغه اگزیکټلی زمونږ سونه کورونه غي د وجن لاړه ز د ډیرو خلکو پراپرټي سی دی هوټلز چې کم دي کم چې د کلام نه واخ راضي دي خو در منګور نه پر راضي خو د 400 ایون 400 نو خاره پوری نو دا انشورنس ک دی کی د مذهب سره نکلی شي نو پکا د چې دی باره کې معلومات وکړي شي دا خبر تاسو ډیر زیات زب تاسو جواب ولم دا لیدون کې ورکوړ شانې بریک ولو واپس راسان کیګو په خیر پښتونخوا سره اوسه ویلکم بیک چې په خیر پښتونخوا لیدونکو اوس ما سره یو بل میلمه هم په پروګرام کې ناست دی سپورټس چې دی هغه ډېر زیات ضروري دی موږ همیشه دا خبرې کوو چې زموږ ځوانان انرژي د هغې ټایم که سپورټس کې انویسټ شي نو دا به ډېره زیاته ښي نو هغه به د نشو نه یا د ډېرو غلطو لارو نه چې دی هغه مني شي دغه خبره دلته کې د انټرټینمنټ یا د تفریح چې دی ډېرې زیاتې مواقع نشته دی نو سپورټس داسې دی چې که ځوانان هغه طرف ته لاړ شو په هغې کې ډېر ښه ټالنټ چې دی هغه مخې ته راوځي نه یوازې نیشنل بلکې انټرنیشنل لیول باندې هم نو همدغسې قبایلی سپر لیگ فرانچایز چې کوم مشر دی جهانزیب وزیر هغې مزه ناست دی جهانزیب ستړي مشئ په خیر څنګه یې تاسو ښه یې چې صحت ښه دی ښه د قبایل سپر لیگ چې دی د دې باره کې ما اول ځل واورېد لږ دې باره کې راته ووایئ لږ معلومات دا میډم داسې خبره ده لکه څنګه د پاکستان پهله پهله خو غټ غټ میچونه کېدل د بیا ټي ټوینټي رالل پی ایس ایل رالل نو هغه ټي ټوینټي پی ایس ایل چې کوم و بیا کشمیر دپاره کې ایس ایل ورکړ لکه څنګه کشمیر سپر لیگ شو بیا یې په اړه بندې چې کوم د کرکټ بورډ دی او چې کوم پی ایس ایل بورډ دی دغه د قبایل اضلاع قبایل دپاره کیو ایس ایل ورکړ چې قبایل سپر لیگ نامې ورکړي چې د قبایل څومره اوه وړه ایجنسیانې دي دغه دپاره یې دغه کل لوبه منتخب کړله ښه او په دې کې څومره ټیمز دي په دا کې سات قبایل دي په پاکستان کې نو سات ټیمونه دي لکه د کم کم لکه د مومند د خیبر د شمالي وزیرستان د جنوبي وزیرستان د کورم او د اورکزای باجوړم دی بګی او باجوړم دی پکې دا ودا ما ته یاد کور باجوړ تا او باجوړ پهل می چم په باجوړ کې ښه صحیح ده ښه اوس دا راته وي چې کرکټ گراوندز چې کوم دي نو هغه په کوم کوم زونه کې اویلیبل دي چلته کرکټ به تاسو میچ ته پاره دي لیګ کې کرکټ گراوند خدا سي دي چې لکه پهل می چونه چې کوم ته مونږ ته ډیسایډ کړی دي چې پهل می چونه به مونږ ولا کېږي په باجوړ کې ښه باجوړ کې الحمدلله ته خلوب غاړي مشتا دي هغه خلک د کرکټ سره مینام کوي لکه په مخ کې ټیم کې هم دلته خخه میچونه شوې دي خو لکه داسې په انټرنیشنل سطح باندې نه دي شوې لکه کوم چې دو زلته کېږي ان شاء الله په بجاوړ کې به وي په خیبر کې به وي په کورم ایجنسی کې به وي چې کوم فائنل دی د کیو ایس ایل د په شمالي وزیرستان کې وینم ښه په دې باندې تاسو سره نور خبرې کوو تاسو طرف ته لازم انجنیر صاحب مونږ خبرې ترې کولې او ما دا خبره کوله ک دا دومره فائدہ مند څنګه چې تاسو دې فائدې دي د انشورنس او خبردار چې ډیر خلک هغه پوهاوی نه لري یا ډیر خلک دې سره تضاد لري دا غي سوچ نو آیا دا سی مخکې تاسو ایکسپلین کړه د بریک نه مخکې چې کدا سی زمونږ کلش ناراضي زمونږ کانفلیکټ ناراضي د مذهب سره نو پدی باندې ولې کار نه کیږي ستاسو خبره ډیره زیات مهمه او دا په کار چې زه هر سړي په ذهن کې هم دا کوشن راشي دا غي ریزن دا د امام ملګری سره په دې باندې هم اغي اغه سره نوې جوس کوم اغه کړي دي سټارټ اپ اغست اغه اغي کې منیجر دي نغي ته ویل چې دا خو یو ډیره زیات مهمه خبره ده او سنسټیو هم ده چې کوم اغه کې اسلامي خبر راشي بیا په کار چې هر سړي په خبري نو کی اغي وی چې باقاعده زموږ سره د علماو فتوا ده پدې کې او باقاعده زموږ سره داسې علما نه دا سرټیفاید دا چې تاسو کولای شي اغي نو ما ویل چې دا چې په دې طریقې کمانی تاسو هغه سرټیفاید د به په کار چې د دې فوایدو نه خلک خبر کړي خبر چې بالکل هغه خلک مخه تراشي او بیا د دینه مستفید شي چې ما تاسو ته کم داسي کلاس خلک ته چې یاره اغي هارډلی د سيزونه افورد کولای شي دا غي د پر حکومت کم ډیره زیات اسانه وشي نو اغي بکار چې په دې طرف باندې کار وشي کنه کم علما چې باقاعده په دې فتوا ورکړي اغه نېشنل ټي وي تراشي د خلکو مخې ته راشي نه اغه نه او ما تاسو ما یو ورکوټ مثال درکو دی یو چیپ سوچ اغي بیا دې د پاره کمرشل کو میډیا د ټول نه زیاته خاله کنه چې تاسو اغي په تر باندې وي چې دا خبره صحیح ده یا غلطه ده خو اوس دې تر ازم چې امریکا
منګه چې کله کس خی چې راغله خو ډیره غټه ډیګری هغه سي وغه ډیر پوه دی هغه امریکای نه سبق ویلې دی هغه امریکای په فلانی کمپنی کې کار کړی دی څه وجه چې امریکا چې دی هغه د پاره دلته کار کیږي هغه د پاکستان خوښ کړی یا د پاکستان خلک خوښ کړی وجه دی خو دوه جوابات یو خدای دی چې د دې کمپنی کم اونر دی دا کمپنی چې څوک اون کوي هغه د پاکستان دی اغه د آزاد کشمیر سره تعلق لري یو دا وجه د دویم خبر دا ده چې د دین موږ ټول خلک خبرو چې کم لیبر فورس ته هغه په امریکا کې ډیر زیات قیمت لري ال دې کې زموږ سره ټوټل په ټیم کې به 100 پورې کسان نه وي او دل دې کې 3500 کسان دي نو داغي سیلریز دا ډیر زیات سیواوي او دل دې چې سیلری کم وي نو هغه د وجه دی غټول ورک فورس د پاکستان نور کې او هغه کسان د دې ځینې سرویسز ال تور دی او ماشاءالله پاکستان کې ریټینر زګه کمی نشته چې دا ټول هغه په یو داسې میډیم کې کنوي کول لکه په انګلیش کې یا د غی سره پراپر د هر سیز میټینګ کول او ټول نېشنل وایډ د غرن کول نو دا د پاکستان او د غی د خلکو د ټیلنټ د پارټي د احساس خبره ده صحیح ده ښه جهانزیب وزیر صاحب طرف راځه درته وایي چې دا لیک چې دا به کله شروع کیږي ان شاء الله امید چې د میاشکې شروع شي یا کلنګې د راتلون کې میاشکې شروع شي جولای کې ان شاء الله ښه تاسو دا وایي چې د کشمیر لیگ چې د هغه انټرنیشنل کوریج یا هغه ته پرمیشن لایسنس نو ملو آیا تاسو ته ملو دی او الحمدلله مونږ ته ملو دی مونږ چې امید دی چې مونږ په 54 ملکونو کې لا یو دا شروع وچلېږي ښه سیدا نو دا به آی سی سی طرف نه تاسو ته ملایږي سیدا ښه ځکه چې کشمیر لیگ ته نو ملو شوی نو دا کال بس الحمدلله په مونږ په قبایلو باندې الله په خصوصي میرا باندې دي او زمونږ قبایل د زړونو ډېر صفا دي او سره سره الحمدلله مونږ قبایل کې خخ ټیلنټ دي خلکان زمونږ چې کوم خم مخته د دنیا ته نه خوده شوی او په کار د چې په کار هم د چې زمونږ هم حق ته چې مونږ هم د خم مخ په دنیا ته ښکارا کو چې مونږ هم الحمدلله خخ خلق مشته جولای کې یا جون اند کې یا جولای کې بدالی شروع کیږي سعید او د دې د پروموشن د لپاره سمره تاسو کار کړی دی ځکه چې تاسو وایي چې دا 54 ملکونه کې دی او بل دارې چې دي کې قبایل هغه سیمې دي چې هغه همیشه تره غړي د پاره چې کم دی نړۍ دا غي نمونه اوریدلې دي سیدا او دازل د سپورتس د لارې د کرکټ د لارې چې په دنیا کې په میلیونز باندې مینوال لري دا غي سپورتس د لارې بچی دي نو د قبایل د دې د ټالنت چې د نړۍ مخې ته ځي نو د دې پروموشن د پاره سمره کار کړي سمره خلک دینه اویر دي یا خبر دي دا نه الحمدلله ډیر خلک خبر دي لکه دا چې کوم سپانسر کوي د چې کوم اونر دی مینجمنت دی د کبیر افریدی دی او نبیل افریدی دي دا کوم دي دا کسان دي الحمدلله دا خو اصل الریډي په میډیا باندې کبیر افریدی الحمدلله خفال ور دي خو پہچانی دي طرف محتاج هم نه دي خلک پہچانی اغه دا ټیم چې کوم دي اونر د کوم چې کیو اس ال دي د مین منیجمنت هسه اغه کسان دي زه چې کوم یو ما صرف یو دي کیو اس ال چې یو ټیم کوم دي د وزیرستان د شمالي وزیرستان صرف د فرانچایز ما خسته دي ما صرف د شمالي وزیرستان په سطح باندې دغه سرکار دي چې زه خپل وزیرستان خلک د خپل وزیرستان کوم نو جوانان دي کوم لوبغړي دي چا مخه تر و بس ښه زما د پروموشن نه مقصد دا سیو کنه چې کله دا سی لیگ سی کی تاسو پکې تل کاغه پی اس ال زونه په نېشنل انټرنیشنل لیول باندې هغه د پاره سونګز کیږي دا هغه د پاره برند امبیسډرز هغه سل کیږي په هغه کې ډیر مشهور خلک کوم د کشمیر لیگ والو نو تاسو ګره د شاهد افریدی نه واخلي تر مې وش حیات پوری چې کوم لن کنه کوم چې هغه فیسز دي چې لګا انټرنیشنل خلک پیژنې دا هغه صرف په یو پلیټ فارم باندې نه چې یو په ټیک ټاک یا په کوم پلیټ فارم باندې دغه فالوورز دي هغه اول اوور د ورلد چې کوم دي خلک پکاره چې یو پی جن په هله پلیټ فارم باندې هغه خپل یو ائیډنټیټی پکار ده نو دا سي د کبیر افریدون نور څومره خلک تاسو سره پدی لیک کړي چې دا ځکه چې یو فیس تاسو واخلې غن نه لکه اوس تاسو لیک نه وې نو هغه هغه فیسز په ترو چې دا چا په فیسبوک کې فالوور دي اته دا چا فلم د وجنه دا چا د ډرامې د وجنه دا چا د میوزیک د وجنه یا دې لپاره چې کوم سونګ تیاریږي هغه نو زمنګ پرابلم خبرې سي زمنګ پرابلم دی چې موږ پروموشن باندې نه پوي موږ پروموشن هغه سي ونه غوښنه لکه موږ دا وایو چې زما کب د پین شپږ کسانو سرکل دی زما کم سل 200 فالوورز دي نو بس دا چې دي نو بس دا مطلب دی چې ما پروموشن وکړم نه دا سي پروموشن اولي سره تاسو سوچ نه کړی دا تاسو سره ټیم نشته لري چې هغه لکه اوس کشمیر لیک چې یو کال مخ کې و مې اشت مخ کې دا غي شاید افریدی او دا سي نور غټ نمونه چې دا غي سونګز را روانو هغه هغه پروموشن شروع دا غي پوسټرز لګیو لګیدل او خلکو غي بارګه ته پوسټ کول چې دا سره روان دي نه نو دا سي په دې لیول باندې سکار نه شوی دا کې اوس اصله میډم چې ان شاء الله اوس روان دي لګ لګ لکه مونږ کومه به سي ډر دي خو هر ټیم ځان ځان تخپل خلا خلي او دغه کوم سانګ دي دا د کیو اس ال ولا بیلا ویل شوی دا
چه د کیو سیل خبره کوم زکه چې اول خو پکار چي دا لیگ پروموټ شي نو غي سره بیٹ ټیمونه په خپل پروموټ شي لکه د کشمیر چې کوم دغه نه هغه خو داغي چې کوم لیگ وو هغه سونګ جوړ شوی او نور چې خپل شو اچا چې خپل خپل بر هغه خو خپل خپل ټیم والے خو دا چې کوم لیگ نه وي دا نه وی لیگ دی صحیح ده نو هغه د پروموشن لپاره آیا دا سیتا سونه غنې چې پکار چې دا د لپاره تیاری وشي تر خلکو پورې ورسي او اسلام آباد کې نه سم تاسو د لیگ نشته پدې صحیح ده دغه میډم داسې لکه اوس الحمدلله دنه سٹارټ کیږي اوس نه په ورورو با غوندو ته پته لګي که چې په سٹارټ کې خو هیڅ تم پته نه ویني په ورورو چې مخکې بزیل کې دغه د فرغ غنا مون چې کومه دا کیو اس ال د فرغ غنا شفارو کوي لدا چې کومه په الحال په لسانګي ویلې شفارو هغه نه بعد اوس مونږ ان شاء الله زما خپل د شوم هغه ویم ویډیو جوړ کړی دا او ویډیو په جوړ شوی دا ها نو هغه اونیر دا په سوشل میډیا سره چې اوس دا کم اس کم 3-4 دن کېږي چې اوس مو میډیا ته وخیزه ولا اوس لکه 3-4 دن کېږي چې اوس وخیزه ولا هغه نه بعد ما خپل ټیم دې پر اولې دا په عزیز مسعود باندې عزیز مسعود باندې ویل چې شمله ور وزیرستان په نوم باندې غانا ویلې دا اوس مې د شان سلام خبره روانه ده الحمدلله چې په شان باندې من شلا غانا وایو او امبیسیډر په باره کې زما خو درا ته وای چې تاسو خبرو کړه د سونګ باره کې تاسو د شان خان خبرو کړه او تاسو د لیگ خبره کوي آیا په دې کې پښتو سره اردو مکس کوي ځکه چې هغه بیا یو نېشنل لانګویج د ډیر خلک به پوهیږي کنه لکه ځکه یو خدای فلمونو د وجنه یا انډیز موویز د وجنه اردو تقریبا دنیا کې چې سونه خلک دی هغه به پوهیږي هغه د عرب عربستان نه یعنی سعودي یو ای دا او که هر ځای دی هغه وجنه لک فیملر دی نو آیا د اردو سره سونګ هم پکې ان شاء الله اردو علم دی خدا شان چې کوم دی دا میکس هم ویلې شي اردو هم ویلې شي بالکل او پہاڑو کی قسم هغه پہاڑو کی قسم یې ویلې دا الحمدلله شان فالوور هم زیات دی او خلک خو خوي هم په هاي لیول سره او تاسو باندې حق لري ځکه چې هغه تاسو د وزیرستان نه او زمونږ د وزیرستان نه زمونږ په کار دي تاسو خپل ارتستان پروموټ کړئ او شان خو زمونږ خپل کاس ته الحمدلله ان شاء الله امید دی چې شان ته مونږ ته داسې غنه وای چې هم په اردو کې هم په پښتو کې هم بالکل بقایا چې کوم امبیسیډر دی ما خپل چې کوم غاده شوقه یا مې کوم فیورټ اکټر دی ماشا اسماعیل شاهد چې سره مې خبره روانه ده اسماعیل شاهد ان شاء الله خبره مې سره روانه ده مخپل کې بچپن مې دای چایسته اوس مې د سره خبره روانه ده امید دی چې به زما د ټیم امبیسیډر شي امید پکار د اسماعیل شاهد سه تاسو معلومه را زمونږ د پښتو انډستری ډیر لوی نوم دی پراید اف پرفورمنس دی او پکار چې تاسو غوندي چې کوم بزنس مین ان وی یا کوم داسې خلک چې انویسټمنت کوي په خپل سٹارز باندې انویسټمنت کوي پاغي کې شان هم دی پاغي کې اسماعیل شاهد سه دی او تاسو یو ځلی بیا د خپل لیگ د لارې د اسماعیل شاهد سه ټالنټ او نوم یو ځلی بیا ځلانده کې او په کار دی چې او هغه داسې په فری کې نه پیسې بوله خټ ټیک ټاک ورکوي موږ بچپن را لوي شوی د اسماعیل شاهد په ډرامو اسماعیل شاهد ډرامو موږ کتل دي موږ پی پی ټي وی باندې استاو د اسماعیل شاهد یو ډرامه وا چې روغله ونی نام یو ډېر خوان به موږ تر کو چې موږ ډېر زیاته کتل نه بالکل دا اوس را سمې خال ګوري اوس را سمې کې کتل شي په دې باندې مې خو خال ګوري او خو خوي او بل ز موږ په علاقې کې اسماعیل شاهد ډېر زیات خال خو خوي مو مخ یم د دې چې موږ په وزیرستان باندې کله فائنل وی او موږ سره اسماعیل شاهد وی کریکټ هم خلک راځي اسماعیل شاهد پر هم خلک راځي ان شاء الله کچه خلک ډیر ځکه چې اسماعیل شاهد اوس سره سره کوم کریکټر دی د کوم کردار دی ډیر په عزت سره پاتې شوی دی اوس سره سره الحمدلله اسماعیل شاهد باندې څه ټوک نه دی لګیدل نه په میډیا کې نه په شخصیات کې نه په د باندې داسې سکویل شي چې اسماعیل شاهد دا کردار غلط کړی دی یا په ډرامه کې د پټ غلط کړی دی بس زمونږ د پښتنو د یو پرابلم دی چې موږ خپل هیرو چې کوم دی هغه اپریشیټ کوو نه کني سدیانې تیر شو تاسو نن د اسماعیل شاهد نو مخلی چې دا هغه ډرامه خو موږ سره غسی بل ټالنټ نشته دی دا وجه دار چې موږ انډستری چې کوم دوه نو ودنه د کړنو تاسو غو نه بزنس بنا چې راځي تاسو غو نه خلک چې زمونږ دغه ټالنټ پروموټ کړي دا ډیره لویه خبره ده د غیری غټه هو سلف ځای کیږي ها ریحان خان دا راته چې تاسو نه څه کوېشن څه معلومات تاسو چې هغه مانی کړو تاسو غواړي چې هغه اډ کینو پلیز نه کوېشنز خو تاسو ډېر ځات هغه کو ډېر په تورلی مونږه باندې ډیسکشن وکړو خو دا یو ریکوست دی چې کله هم مونږه داسې زوزونه ملک ته یا راځي نو په کار د بینګ مسلم مونږ اول دغه اپوزیشن کو نو په کار د کوم اول تحقیق کو په قاعده پدې کې ځان سره داسې علما کې نو چې اغه د دنیا ګوري پاغي با ګور تحقیق کو پاغي با ټایم لګي پاغي با سټډي لګي نو ته مونږ نه تیار کنه مونږ خدا وای چې بس چا چا ته کیسه وي هغه ورو د کووډ ریسنتلی تاسو ګوره اول دی چې کووډ نشته دا دروغ دی دا سازش دی
نو تو خو په یو ډبه باندې ناست نو ته به ستا خلاف امریکا سره سازش وکړي کنه ته به وایې چې څه چل دی لګا کنه لګا داسې کوم راکټ ساينس دی تاسو سره چې هغه به تاسو سازش کوي بیا هغه د تیر شو بیا ویکسینیشن چې کوم خبره حال راغه اوس هم چې تاسو یو بل ته کال کوي نو تاسو به اورئ چې را دا چې کوم دی لاړ شي دا اکسترا ډوز چې کوم دی بوستر چې کوم دی تاسو لګوي دا وي دا خو سازش دی دا سازش دی زما نسل به دغه چې د دې به ریکارډ به ختم شي نو دا نو تحقیق څوک نه کوي پوهاوی نشته ډېر ایجوکیټډ خلک ما کتلې چې دا غي داسې اوپینین دی نو که تاسو خبره بالکل صحیح ده چې په کار تاسو پورې څه خبر راځي ستاسو د فائدې په باره کې راځي تاسو هغې باره کې څه شک کوئ نو په کار چې صحیح تحقیق وکړئ د هغې نه پاس هغه خبر بیا تاسو سپریډ کړئ او په خپله پې بیلې وکړئ دا خبر تھینک یو ریحان ډېر زیاته مننه جی لیدونکو همدې سره کوټې شانې بریک لو واپس راستانه کیږو په خیر پښتونخوا سره اوسئ ویلکم بیک ٹو پخیر پختونخوا لیدونکو ما سره د قبایل سپر لیگ فرانچایز مشر چناسه نو صاحب چې کوم فرانچایز اغسته دا غي نوم څه دی شملور وزیرستان شملور وزیرستان او د شمالي وزیرستان شمالي وزیرستان شملور وزیرستان د دې ټیم نوم دی جناب قبایل سپر لیگ د کرکټ لیگ چې هغه به شروع کیږي دی وچ یا جون اینڈ کې یا جولای شروع کې پاګې باندې خبرونه درته چی تاسو چې کوم ځینې یاد کړی را دي دي چې به دا لیگ لوبي کیږي او فائنل تاسو وایي چې وزیرستان کې به کوي دي کې به نېشنل او انټرنیشنل پلیئرز ویک بنی دا میډم د سچ کوم 16 کسان د کې په کېل کې 20 کسان وی ټوټل صحیح ده 16 کسان د هر ایجنسی نه به خپل خپل 16 کسان اخلي صحیح ده او چې 4 کسان کوم دي دا نېشنل انټرنیشنل اخلي ها دا به بهر نه اخلي دا به بهر نه 4 کسان چې کوم دي دا به انټرنیشنل کې لاوه او سوري ما د زمونږ غړې ما بهر وي ما بخر وي اوکي صحیح ده نو دا 4 کسان به انټرنیشنل خل 16 کسان به خپل علاقې ولوي ګریټ نو خپل غ ټالنت په دا چې څلور نېشنل انټرنیشنل پلیئرز راشي نو دا چې کوم شپارس د خپل سیمې نوي ځوانان دی هغه نوې بینې زده کړم کیږي کنه موږ الحمدلله میډم تاتم پته د کرکټ شم کتلې د شاید افریدي نا ټول دنیا واقف ده عام دی یو قبایل علاقې سره تعلق ستي چې کوم افریدیانو کولی چې کوم د خیبر یو ټیم دی خیبر ازمری نامي ور کړی دی داسې شاین افریدی دی داسې زمونږ د شمالي وزیرستان چې کوم دی یو وسیمه وزیر دی خوشدل دی چې زمونږ د وزیر شمالي وزیرستان سره تعلق ستي خوشدل خو دا مخکې دغه کې دا اوس چې دا کم سیریزو شو کنه او په دې کې ډیر زبردست پرفارمنس وسیم وزیر ډیر خپل پرفارمنس وکړ کې او داسې بیا و د خپل کیپټن چې کوم دی مین اف د میچ هم خوشدل لمخاله دا نام خخه کسان شته چې څوک لګرا وچات کی کچ مونږ علاقې کې وسایل کام دي اوس سره د مونږ د علاقې حالت غونډه دنیا ته پته ده څنګه حالت په مونږ په علاقې باندې تیر شو اوس مونږ کوشش اولا تیریږي لګیا دي دا تیریږي لګیا دي مونږ کوشش دا دي وځي دا جرګي روان دي د دین خلاغ ورځمه یو د سپیس اوریدو د امدا چې اوس کوم جرګه د ټي ټي پی سره روانه ده نو هغه ولې سره مې یو سپیس اوریدو په کې موسن داوود صاحب او دا نور ملګری هم ول د وایس اف امریکا اوس په ما خبرې ورته د خلکو نظر مې ورته دغه ډیر خلک پریشان دي او ډیر خلک دغه په حق دویم چې پریشانی لا ختم نه ده لا روانه ده چې اوس د دې یو صحیح فیصله وشي دا میډم زمونږ سوچ دا دی چې مونږ به په خوا چې کله د اپریشن نه مخکې کوم مونږ لا کې په ماشوم بچره لوي کې دوه ټوپک به پلاس ماشوم بچره لوي کې د غلط سیټ ته به د مخه وو اوس زمونږ کو شش دا چې مونږ لا کې ته وخه چې په ټوپک کې دومره زور نشته لکه سمره زور چې په کالم کې دي سمره زور چې په اونر کې دي سمره زور چې په ټیلنټ کې دي سمره زور چې په خه طریقه باندې دنیا ته خودلو کې دي چې مونږ علاقه کې ډیر ښه ځوانان چې هغه سوچ د سیټ نه راوړي د بل سیټ ته راوړي زمونږ کوم د خه ته چې دام دنیا ته ښکارش زمو خو ساته بد مخ دنیا لیدل دي اخم خو مسره چا خودل نه دي نه چلی دل دي خو الحمدلله زمونږ وزیرستان چې کوم دي د مهمان نوازی باندې مشاور دي په ثقافت مشاور دي او خي خاسته ملکه دي ووړ جنسي کا سوته ګوري خا خاسته دا کا مومن ته ګوري کا بجاور ته ګوري کا خیبر ته ګوري خي خاسته خاسته اول نی میچونه تاسو به چې شروع به کم جن کوي ان شاء الله اول نی میچونه د بجاور نه شروع کیږي البته موسم خي موسم دخ کوي کنه چې په جون جولای جون کې خودونه ګرمي ده جولای کې هم اوګست
نو آلته خو مو با او ایجنسو کې په غونډو ایجنسو کې نشله مسمخه د دې لپاره چې تنظیم شوی دی چې دا لیگ بکیږي په پاکستان کې د کرکټ مینوال ډیر زیات دي بیا چې کوم د نېشنل پلیئر تاسو نومونه واغسته چې کنه د نېشنل ټیم نه به کوم پلیئر تاسو په دې ټیمونو کې وي داغي کتول بم خلک راځي تاسو د اسماعیل شاهد صاحب نوم واغسته داغه د پاره بم خلک راځي سید نو د دې چې به کوم ځای کې تاسو بدال میچز کیږي هغه ځای کې داسې بندوبست چې خلک د نور خارون راشي الته پاتې شي څه ګیسټ هاوس د خوراکس دغه یا سټیډیم کې کوم سټیډیم کې به تاسو لوبه کوي الته د اودینس یا د ویورز یا د چې کوم الته به خلک راځي د میچ کتو د پاره هغه د پاره بندوبست شته دی الحمدلله په بجوړ ولا میم کتلې دی د خیبر ولا میم کتلې دی بجوړ کې الحمدلله سپورټس پر خپل اشټلې سازه کړې دی بیلې حکومت او په خیبر خو په خو سره منک دی دلته مشته وته کول شي ډایرک ورته شي بي ټچ ته خیبر خو او زمون چې کوم شمالي وزیرستان دی الحمدلله پاک فوج زمون دی علاقے دی په دینو خان پښت نام باندې یو سټیډیم ساز کړی دی چډر های سټیډیم دی پاکي بقایده رهایشی مور کړی دی په دمخ کې سو کلم مخ کې کچ کلا زربازب ختم شو غنه بد دا مکمل انټرنیشنل پلیران لغلی ولته کلم وکړه شهید افریدی دی مین خان دی د یونس خان دی د غونډه غلی ودلته میشه وکړه رهایش سیستم هم شته مونږ په شمالي وزیرستان سے الحمدلله وګورئ چې کوم فوج دی زمونږ لکه ته خمه خو راډول دی امید دی د مونږ لکه ډیر په مخه وسره روانه ده چاله پکې آینده دی پر نور حالت خراب نه کړه یو خوشو نېشنل پلیئرز نېشنل مطلب د پاکستان لوبغاړي چې پایګه شاید افریدی شاهین افریدی او داسې نور ملګری دي انټرنیشنل چې کوم دی د آسترالیا یا د انګلند یا د افغانستان ترنه آیا د دې ملکونو لوبغاړي هم به لیگ کې وي فلحال خو مونږ لکه دا سٹار سٹار ته فلحال خو مونږ لکه نېشنل دی او کده ش افغانستان والا نبیل او نبیشو یا د سیو دو کلاډیان سره چې افغانستان زمونږ سره ریلیټډ دی او مونږ ته ارزانه مده چې کلاډیان یا خستلو هرته ارزان دی لکه کله ویدل مشي د ایجنسی نه یاري گیم نه کچې تعلق مونږ دی لکه سره ټچ لري د وزیرستان دی او افغانستان یو بونټی دا بلکې وړو ایجنسی سره بونټی دی افغانستان ټچ تا امید دی چې مونږ هغه پروژ وکړو کاله پاک کوشش کوو چې مونږ ته هم پوکل او نېشنل خودی دی نېشنل خو به خامخ کلو ان شاء الله ښه تاسو دا خبرو کې چې ځینې سټیډیم دي چې اغل ته وسره هوستل دی خو هغه هوستل خو به د پلیئرز لپاره کم چې کتون کې دي کم چې برازي اغه د پاره مالته د اوسې دوزې برابرۍ بټم زمونږ دی لکه دومره مهمان نوازی دي چې مونږ په لکه کې هوټل ته ضرورت هم نشته مونږ ملما په سر ګرځو الحمدلله مونږ ته ملما دی الله نه وړو چې الله مونږ ته ملما راکې مونږ ته چې اوس چې سمره ملما نه راشي زمونږ دی لکه یو رواج دی چې ماته یو کې کسان راشي 40 50 کسان ماته ملما نه راشي زمما بیٹک کې زینې وی بل مرګره مو بل کلیوال می سره تقسیم کی وند نو مونږ ملما سو وړي ملما خو روټه پارځ کې وړي ملما خو مینا وړي محبت وړي عزت وړي او خو مونږ په لکه کې الحمدلله زمونږ په اینه کې شامل دی ملما مونږ په سر ګرځو چې ته چې باڼو باندې سترګې نه درانېږي ملما باندې مونږ نه درانې کو مونږ ته کاسټل یا موټل نه وي هم مونږ په اوجره بیٹکونه الحمدلله مونږ خو غواړو ټراولینګ به د دی پلیئرز څنګه کوي آیا وزیرستان ته بچ دی زی راځي بای روډ به تاسو دی او بای روډ زی دغه پر خپل بسونه مونږ غاکړي سس کړي اکثره چې داسې لیکس کیږي ګڼنه دا غینې مخ کې اغه سه کیمپ لګوي ان ټول پلیئرز دا سه بندوبست خو تاسو هم کړی وی ما غا د 10 د ټرایل شروع کیږي ټرایل ته مونږ کیمپ لگاوو چې پاکه مونږ کلاډیان سلیکټ کوو اغه کیمپ لگاولو ته یا مونږ لگاول نه دي خو امید ده ته مونږ کل کانفرنس وشي وزیرستان کې کانفرنس مونږ ده کړي ای کانفرنس نه بعد به مونږ کیمپ لگاوو ټرایل به شروع کوو ان شاء الله پریس کانفرنس په تاسو وزیرستان کې به کوو ښه سیده دا راتوه چې کم کلیئر چې په تاسو دي کې اخلي اغه کې د عمر څخه قد غنښتا یا داسې سشتره چې لکه تاسو مونږ کیمپ لگاوو خلک لوبغاړي به راځي به لوبکې به سلیکشن کیږي کنا دې ته به ګوري چې د سونه لوب کړي دا په کم کم لیول باندې لوب کړي دا داسې دا کې عمر رئیس مغانشته ده کوم عمر یوی خو چې دای لوبه خا کول شي او مخکې لوبه کړی وی کنه وی کړی خو چې دای په مقابله باندې مونږ پاس کو ټیسټ ټرایل کې دای پاس شي مخکې راشي دای مونږ سلیکټ کوو سید جهانزیب وزیر دارا تو چې تاسو کرکټ کې سوق پختی زما خو کرکټ کې سید افریدی خو وخت چې درچا خو وخت بچپن نوم کتل دي مخکې عمران خان خو عمران خو بیا ریټایرمنت واخستو خو سید افریدی مو خو وخت
او هغه ریټایرمنت هغه ریټایر و خصوص شهید افرید نه بده فلحال داس میچونم قاتلی من دی خو لکه شوق می دی ور سره خواند رکوي چې زوای چې زمونږ دی علاقې کې خخ کسان دی په خوافه د فټ سپر لیک د زمایي خورې دی جنید نمی چې ډېر خپل پلیئر دی او به ماته بار بار ویل چې ماته پر سفر شو چې زلګ مخ کې وکیلګا بیا ما کوشش و چې دغه پر دغه پښانت بندورم داسې لکان وی چې هغه به د وسایل وینه ور سره چې دی وکیلګي د دنیا ته ځان شو کی حالانکه مهنت خد مهنت کوي صحیح ده ثانک یو ور ماجی جهانزیب چې تاسو رالې تاسو چې کوم لیگ دی قبایل سپر لیگ دغه چې کوم فرانچایز تاسو شملور وزیرستان نو دا لیگ دخته په خیر باندې کې تاسو دی د آی سی سی نه پرمیشن یا چې کوم لایسنس دی یا کوم سپورت تاسو په کار دغه ملو شي نو دا بدای چې د ډیر زبردست کار وشي ځکه چې تاسو د قبایلو چې کوم ټالنت دی هغه انټرنیشنلی مخې ته راشي او کرکټ او دا سلو باندې چاخي سره ټول ځات مینه کوي څنګه چې تاسو وي چې دی لیگ د لارې و تاسو د پښتنو خاص کر د قبایلو د ځوانانو ټالنت خلکو ته وخی دغه یو خاصه یو پوزېټیو پکچر چې کوم دغه بده نړۍ ته تاسو وخی او تاسو به یو دسي موقره جوړه کې چې دغه ځوانان خپل انرژي په سپورتس کې ولګي او دا د دغه لیگز نه بیا نور پلیئرز راوځي نېشنل ټیم د پاره کنه چې خزه چې دا په ټول خلک ګوري ثانک یو ور ماجی ډیر زړه مننه لیدونکو امید سره ورکوړې شانس بریک الهم واپس راستنه کیږي په خیر پښتونخوا سره اوسه ویلکم بیک ٹو پخیر پختون خالدون کو بعد از پروگرام شروع کی ویلو چینن ب مونږ سره پروگرام کی هیرا خان ناستوی اغه سره ب مونږ نن خبرې کو د زناورو د حقوقو مبارکی یا حقوق مبارکی چې دغه باره کې حقوق باره کې خبرې کو خو مونږ خپل د غن نیو خبر چیر د زناور یا چې کوم کور کې ساتو یا چې کوم بهر دی د حقوق سری جی هیرا ستړی مشی السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه هیرا خی تبتون جوړ دی جوړ دی هیرا جی زیاتره یو خدا زناور د لکه میخي سندا یا داسې خرچ هغه خلک د خپل کارول ساتلی زره خبره د میخي او داسې زونه ساتلی یا ګډي ودی ساتلی د غي پی یا غي چې خرڅې د غوخې د پاره یا چې د خر د نوغه باندې سامان پوری راوړي یا اس پچی دا اس په باندې مریړه تړي یا ټانګا ډیر کلو کې ټانګي یو ریواجی کنه په خر ریړه تړي ان بټ دغه باندې تړي دا اس په سیم کنه یا مثلا ځنی کلو کې چې دین هغه اوبر او باسي هغه باندې سنداګان چې کوم دي سنداګې باندې نو دا ټول دا ټول زناور بیا دا غي نه پر څه کوم پټس راځي کوم چې خلک د شوق نه ساتي چا کوم شو ساتل یا یا چا توتی ساتل دي چا مرغۍ ساتل دي دا ټول چا کوم تری ساتل دي چا خرګوشان چې دی هغه ساتل دي کنه نو دا درته وایي چې آی دا ټول کوم چې په کور کې ساتنه کیږي یا کوم چې د بزنس پرپس لپاره ساتل کیږي د دې ټول ځناورانو لپاره آیا څه لوش ترې په پاکستان کې بالکل ستې خدا خبره خو موږ تړو په تم نشته کنه چې دې د پاره ملو دا اول خبره ده چې ټولې کیټګوري چې کومه تاسو ویلې دې ټول د پاره ده د ټول د پاره یو دې د پاره ده چې دا کم خر باندې چې دې لوډه چولی کیږي دا خندا خو نه مرخند ذکر هغه تاسو وی چې لوش ته دی په پاکستان کې او اولنې خبره تاسو دا وکړه چې دوانې کم لوډ کم بوج چول کیږي چې په خر نو ما د یو تصویر راياتو چې یو خر ریډنه دا پاغې دوه نه بوجو چې خر په هوا کې شوی و داسې کنه او کنه هوا کې شوی صحیح تاسو ما پکچر کې اگر ریډم لاندې شوی و کنه هغه دومره بالکل د دې د پاره قانون دی چې لا په دې خر باندې شوی دا دومره لوډه چولې شوی دی نو دا د دې خلاف څه سزا چې لکه دا خر او دې هر څه د پاره چې د مونږ سره قانون دی پروینشن of cruelty against animals the your act the mungsara okay. the 1890 matlab da angrezano da waqto da act ka homo gori no da homo mung khal ko na de jod kade da mung da angrezano na adopt kade singa chi penal code the criminal code the civil procedure code the same mung da homo da angrezano da waqto no usa pore pak is changes na di che da kasira rawa de bya mung sara bal de wildlife ordinance aga da 1979 de
کم کې مونږ سره د وایلډ لایف بیسیکلی خو یو جنریک ونته دي چې د وایلډ لایف څنګه پریوینشن بکیږي هابیټټ او دا یو لا پریوینشن اگینست کرولټی چې دی دا بیسیکلی د ظلم اگینست د ځناور سره چې کم ظلم کیږي دا غي اگینست دا به مخ کې غواګانو کې چې دی خلکو با هوا اډا کولا غواګانو کې ژوندې غواګانو دا اوسم کیږي ډېری دنیا کې دا صرف پاکستان کې نه کیږي افریقا کې ډېر زیات کیږي پاکستان کې کیږي نور ملکونو کې کیږي چرته چې لاسونو باندې د غواګانو نه پیرا کیږي لوشل کیږي نو دې د پاره بداوا چې دی لبه دې کې به هوا ډکول د دې اغه اورګنز کې چې کم کې دا پېډ جوړی کی لګیا وی یا بچي جوړی کی لګیا وی نو اغه اورګنز کې به چې دی ولا هوا ډکول نو دې کې به هوا ډکو شنو پېب پرشر راوتل نو دې ته به پھوکا سیستم ویلې جی اور یا دوم دیو نو دا به دې لپاره کول چې پېو پروډکشن زیات شي صحیح ده نو او پرشر سره روزي او دې سره به غوات تکلیف دې دې تاسو سوچو کې تاسو اورګنز کې سو ارتفیشلی هوا ډکې لګیا دي انسان چې څنګه فیل کوي لګیا دي کنه خو زخم یا خو دل داسې ځناورم فیل کوي نو هغه ته به دومره هغه ته به روستو ولډي هغه خو به ځناور هغه ابزورب کړل خو روستو باغې ته ډیر زیات تکلیف کېدو بیا به ما غوانه دی بچیم پیدا کول او دا اور هغه نو هغه غواګانې به دې پروسس کې مړې کېده ارتفیشلی به پکې هوا دخلی نه به پکې هوا ډکولا نو ای سره چې ډیر زیات نقصان شوی ورنه دې لپاره دا اټ بیا راغلی وو دا چې دې د هندوانو د وختو دا یو پروسیجر وو دا اوس هم کیږي دنیا برټش ټایم نه برټش ټایم کې بیا دا اټ رالو نه هی په دې سیس پابندیو لګول دي اټ په تاسو څنګه دا خر ذکر وکړ دا ځکه چې نو ان چې اغي دا غي د وسن زیات اغي باندې دی بوج چې اغي نه زیات اغي باندې اغي باندې کار کوي نو اغي د پاره سره اټ دی ادا سی کسوي جی اوم دې اټ کې بیا هم دې اټ بالکل دا اټ دا اټ دې شیزو لپاره جوړ شوی وو اوس دا یو خر دی هغه باندې زیات لوډه چولې شوی دی کومګه هغه او کته نو پولیس سره دا حق دی د اکټ انډر چې اغل کانسټیبل یا سب انسپکټر د دینه د پاسه رنګ والا چې کم خلک د دینه حقته نه دی هغه چې وګوري چې په خر زیات لوډه چولې شوی دی او خر خوګي گیم لګیا دی یا د تکلیف کې دی تکلیف دی عام دی بچ دی اول هغه خر چې دی داغه میجستریټ ته پیښ کی خر او داغه هغه مالک چې سوګ دی بیا بچ دی هغه مالک ته وی چې د دې بیا بدی چې دی اوزه انفورمری ورته وی هغه ته شفټ کی دا انیمل ټیک دا چې الته د دې دیکھبالو شي د انیمل چې الته ټیک ټاک شي د دې پیسې بچي دی چې سو کورنر دی هغه ورکی دا د دې خر بوتلو هغه یا هر ځناور چې دی جی هر ځناور چې دی چې چا سره ظلم کیږي لګیا دی دې نماتې چې چیک کرا چې کې بچي دی تاسو قتل سمو دی کې سټری ډاګز کې لینک شروع شو اوس هم کیږي چې کم دا خوش سپیدی دی و اولې سړکونو کوسو باندې دې نه علاوه چې دې مونږ چې ګورو ماشومان چې دې کارني لړکې لګیا پس پوس رواني سپیل استرګ خوګه کیه س دا هر څه چې مونږ ګورو مونږ دا پولیس ته رپورت کولی شو پولیس پدی باندې کیس ودن 3 منټس کې دې شي دی باندې د درې تو کې دنه د اوفنس کمی دا یو لیمیټیشن یې خېدې جس دې د پاره چې زر کیسونه سولف کیږي بیسیکلی دې د پاره مونږه ات دی اند اف د ډے مونږه انسانان یو ټیک دا نو کومونګه ځناور لدا حق ور کوچې ته انسان باندې کیس کوا مسلسل نو هغه چې دې د نیچر اگینست شو خبر ازي کنه ځکه چې کومیونیکیټ کولې نشي مونږ ته څه پته چې اکسل کې پین کې دې په وجه کسه الرجیز دی ورته اسن اور بیماری دا نو دې د لاسا دې کې دا لیمیټیشن اچول شي چې درې میاشتو کې دنه کچا ادا سه حرکت کړي وینو اګي باندې تاسو کیس کول شي دا هم اټ کې مونږ سره ده د خر نه علاوه مونږ سره دا هم ده چې اوس اسې به سس وګ ځناور اولی لګیا دی وਹੀ چې سنگ سټری ډاګز کیلینګ وو دا اگینست دی اکټ ده دا کیلینګ د سټری ډاګز دا بیا ولې ال ته پکرا چې کیو د دې هیومانټی بیسیکلی هغه سپوچ ده د کې یو هیومانټیرین الیمنٹ والو هغه سپوچ ده انسانان چې چل اوکے خو هر یو سپې خو انسان نه چې لګیا دی کنه او چې تر څو سپې تا ته سوي نه خو دام د بیا دې کې یو شیز راځي چې مونږ ته بس پته لګی چې دا سپې مونږ لاره روان ده سویلو لو کنه نو ای بیسیکلی دا ډیکلیئر کل چې دا ټول سپیچ دي دا لیونی او دی به اوج نه دی دا ډیکلیئر کل دی باندې بیا پټیشن شوی اسلام آباد های کورټ کې څنګه چې د کاون کیس او یو د بیر کیس او نو دا سه دی سپو باندې یو پټیشن شوی اسلام آباد های کورټ کې او هغه ویل شوی ول چې دا سپیول ورجنی وجل کیږي لګیا د اسلام آباد کې وجل کېدل نو هغه بیا چې د سپریم کورټ چې د هغه الیمنٹ چې د هغه اډرس نکړو حالانکه دا د اکټ اگینست دی دا چې کوم مونږ سره دا پریونټیو اکټ دی نو هغه اډرس نه کودین علاوه چې د دوه نور پټیشن زی ور سره ویلو د کاون الیفنٹ مونږ سره یو وو په اسلام آباد زو کې نو هغه چې د اسلام آباد های کورټ جسټ یو هاتی ودل تک نه جی نو جسټس زمګ چې کوم سپریم کورټ اوس چیف جسټس هم د اسلام آباد های کورټ سوري جسټس ثمن الله هغه ویلول چې دا انیمل چې دی دا یوازې دی دے لونلی فیل کوي ال تمون سره هاتی وو پدې دغه کې اسلام آباد زو کې نو هغه د اگی ویل چې دلته دا کنډیشن سټیک نه دی نو دا غي بیسس چې دی یو خدا اکټو
دی ویل چې د دې اګ دا چې کوم ماته است پریوینشن اف کروئلټی اګینست انیملز اکټ ته د دې اګینست وی دا روان دی وایلډ لایف اورډیننس اګینست روان دی او بل دا چې څنګه چې انسان لونلی فیل کوي سمودې پسو د انسان سره فیلینګز نو د انیمل لیګل رائټس نشته دی خو نېچرل رائټس دی د الله طرف نه دی د قران کې دی چې دې سره خصلو کوي او دا راغ نو هغه داګه هر څه حواله ورکړي دا اغي بیا دا ډیسایډ کول د کاونا الیفنت د هاتی کیس باندې چې اسلام آباد زو کې داسې حالات هینې دی چلته د یو ځناورم کې خو دل شي زمګ زو کې داسې حالاتو چې خلک بتله کانی به پیښته زه پخپله تلې ما نو الته کې انیملز ول واړه واړه برډز هم ولاغه پیکاکس ټایپ وو آی باندې ماشومانو سیزونه لړکو چا جوس ډبې اوس کلو برن لړکو نو چا چا ډنډې وهاله یاد شه په لاره کې او نو او چا مرته سن ویل پولیس هم ولاړو کنه نو حالانکه دا د پولیس ذمہواری دا چې هغه وګوري د اکټ انډر چې دا کس بیا میجستریټ لا بوزي ها او بل دې کې دا خبره ده چې هغه انیمل دومره زخمی شوی دی چې هغه مرګ تر انځ دی نو تاسو باغ انیمل ډیسټرو دا د اکټ انډر د تاسو باغ انیمل ډیسټروي کی هغه ویټرینری ټریټمنټس او هر څه باندې منټی کیږي لګیا دی نو دا هغه انیمل سفرینګ نه خدای چې هغه انیمل د ډیسټروي کړی شي دا لکه اند ریزلټ څه دی د انیمل کیلینګ ها تاسو خبرو کړی چې د اسلام آباد زو کې چې دا کیپیټل دی موږ دوی چې سو کال د کډیر ایجوکیټډ سفیسټیکیټډ عوامو سیګیا خلګو سیګی بیا اکثر زود جزی ماشومان زی زګر بي زناور ته ډیر زیات خوشالي ګنه خا مخا غو د خپل کور یو مشر سره زی د مور سره بزی د پلار سره بزی یو مشر خو رور سره بزی زنه په کوم اجتماع سره خو نه وی تلی ته چا سره تلی وی تا هم ډنډي منډي ورزول چې ما ته منې کړې وي نو دغه مشران لا پکا د چ خپل بچو ته خپل کشران ته تمیز وخه او دا ورته وخه چې ته لاړ شه تا وګوره څنګه چې تاپ ته زه په سټیک روډه ما یا زه تا په بوتل باندې ولما یا زه تا په سرپر باندې ولما ته خفقی کی ته باندې بدلګی دسی په هغه باندې بدلګی دا شعور د کور د تمیز د کور نام صاحب ورکوندي او تاسو دا به چرته زاغي هغه چړیاګر یا والا دغه وی خلک وی یا پولیس یا دغه تنظیم وی هغه خپل هم سنه کوي دی نه کوي لګیا نو عدالت دا وی چردا الیفنت چې د هاتی چې دا واپس ولګی ځکه دلته کې کمبوډیا ته لګی یو سانچوري دا چې چرته کې هغه لون لینا فیل کې هغه خه کندي اوس کمبوډیا افریکن کنټری دا هغه موږ نه خه د پد انیمل رائټس او وایلډ لایف پروټیکشن کې چې اپریز ریزرویشن کې چې آلته بوتلو اسلام پاکستان نا ال کمبوډیا ته ورکړو چې تاسو دا بوزي دا الیفنت زمونږه دی لونلی دی د لخه ټریټمنټ نه ورکړي کیږي لګیا دی هغه انیمل الیفنت هاتی چې دا بالکل بوډا شوی راز وړن شوی خراب شوی خو تاسو به چې خوراک هم نه دی ورکړي نو دا دا زم او خدا کې سم زم ګو ورلډ لایف ډپارټمنټ والا کړي وو په اسلام میټروپولټن کارپوریشن اسلام آباد باندې کړه هم لکه دوه سرکاري هغه کې شوی و تر منځ ځکه خو اسلام پټیشن او بیسیکلی دا د دریو د یو بل بیر او داسې نو هغه چې د خلکو بډانسو نو مانسو نو کوم ځای کولو اسلام آباد کې اسلام آباد زو کې واغه نه نه زو کې نه هغه خلکو زور هغه خلکو راګیر کړه او بس داسې پټ کړه شانت او سنگ دل تم ګور نه بيزوګان بيزوګان ته غاړه کې پړې چولي ګډي کې بيزوګان نه پټې شوی نو دا بیر دا بالو چې کم بالو چې کم دې دارا پټ شوی او چې سنگ دا پښ دا بيزو چې سنگ را پټ شوی وي پس چرته نیم لوچت کې نو هغه بیر چې دې داسې ټرین کړو چې هغه بغډا کول او دا هغه ډېر بیډ کنډیشنز کې کرول کنډیشنز کې نو هغه ته مو ویلی شو کم کنډیشن چې هغه کرول کې تاسو حساب وې د لو مطابق ها لو مطابق چې دې موږ سره اک کې دا ویلی شو دې چې داسې کنډیشن کې وی کرول مطلب دادا چې هغه سټارف دی مطلب خوراکي نه کړي یا هغه داسې لګي چې هغه زخمی دی یا هغه داسې لګي پین اند سفرینګ کې دې دا د لو کې درد او تکلیف کې دې درد او تکلیف کې دې او هغه نه تیریږي لګیا دې تیریږي ها داسې کنډیشنز کې یا چې داسې ګری چې په خر باندې لوډ زیات دی نو اوبویسلی هغه پین اند سفرینګ کې دی سپی باندې تاسو کارنیو لګیا هغه په پین اند سفرینګ کې دی وینې روزي لګیا دا او دا بیر څنګه و نو بیر دادا چې ګوري یو سړی پرایوټلی بیر ساتي لګیا دی ټیک دا بالو ساتي لګیا دی او دوه کالو پورې هغه باندې ګډاګانې کې یو خلکو نته پیسې ګټي لګیا دی نو هغه چا پیسې ګټي آی باندې خپل خوراکي کاغه بیر لبور کې دا بالو خو پوره کېږي نه بغیر د دومره بالو په اس په پدې سونو ډېر پیسې لګي په پایلو د پاره نو هغه خو پوره کې ګمنه د بالو لګیا د نو هغه بالو چې د ډېر فریل کنډیشن کې و هغه ډېر زیات ویک و دا هغه پته لګي د چې هغه دار نه کول غواړي دا شیز نو های کورټ دا ویلې چې لکه دا د کې یو موږ سره دا کلاز د پات کې چې کم دا سه ځناور چې دی وتا سو تی نواخ لې او هغه ته نه یا باغ سړی ته یا دا خرص کا او یا باغ ځناور د حکومت شي نو د بیر کیس کې هغه ویل چې د انیمل د حکومت لور کړی
شي بیسیکلی دا پروونسز ته ویل شوی دی پروونشل گورنمنت سره خپل رائټس چې لکه الته د داسس دا غزیونه جوړ کړی شي انفرمری چې کم کې د انیملز کیسز راځي اگی د انفرمریز ته ور کړی شي او بیا د ورټس هغه او بیا د بیر اوس په زو کې د سرکار لیول نه بیر اوس ماته نشته پته چرته د بس سرکاري لکه حکومت به اوبسلی خیال ساتي په انفرمریز کې اوکی اوس د لو خو تاسو موږ ته اکسپلین کا جی ځنی ډیر ښه اگزامپل تاسو ورکل دا راته وایي هرا چې زو جی دا تقریبا په هر ښار کې شته د زمي ورکوټ شان دي زو چې کوم نه په پیښور کې هم شته دا باغیناران وته په دې کې ځنی مرغۍ او ځنی زو هغه هم جوړ کړي نو هر وړو کې غټ ښار کې چې کوم دی وړو غټ زو چې کوم دی یا د تسوي چړیاګر دا ورته دا شته دی نو آیا دا څه لو شته دی چې هغه پلیمنت کیږي د زو زو باندې چې لکه الته کې چې کوم په زناور دی هغه خیال دسې ساتن پکار دی یو کس انسپکشن ته ورځي چې هغه ګوري چې دوی څنګه ساتلی دي دوی له څنګه خوراک ورکوي دا داسې حساب جی بالکل څنګه چې ما وویل چې لکه موږ سره دا وایلډ لایف آرډر پریونشن اگینسټ انیملز کې خو دنیاوي لکه زناورانو دپاره خبره ده که نه چې هر قسم وي که وایلډ وي که ټیم وي که کمپینین وي که هر څنګه وي که ستاسو بزنس دپاره وي دا چې کوم تاسو وویل زو بیسیکلی دا زو کمرشل پرپزز دپاره دی ریکریشنل پرپزز دپاره دی که نه زو چې دی دا د دې دپاره چې خلک لاړ شي خوند واخلي او یا حکومت دې پې پیسې وګټلي نو دا راځي د وایلډ لایف ډپارټمنټ انډر وایلډ لایف ډپارټمنټ انډر باندې وایلډ لایف ډپارټمنټ چې دی هغه د وایلډ لایف آرډیننس په تھرو جوړ شوی دی نو وایلډ لایف ډپارټمنټ انډر دا راځي دا زو او عمداګي خلک انسپکټرز هم وي په کې چیکس هم کوي خوراکونه هم چې کوم ورکوي هغه هم د زو امپلایز دي بیسیکلی دا سرکاري امپلایز دي او دی هی د دې انسپکشن د دې خوراک د دې هر څه دپاره ذمهواري او دا دې کې هی څه خلکو داسې زونه وکتل چې لکه هاتی چې دی هغه ټیک نه دی اوم د وایلډ لایف ډپارټمنټ څخه خلکو وکتل چې هاتی چې دی ټیک نه دی هغه چې دی پټیشنو کو په های کورټ کې د میټروپولټن کارپوریشن اسلام آباد اگینسټ دا د موو کړی شي دا هاتی د دلته نه موو کړی شي کمبوډیا ته یا داسې ځي ته چې چېرته دی لونلی نه فیل کوي دا هم د انسپکټرانو وکتل دا چې څنګه تاسو خبره وکړه نو دې باندې دا یو قانون دا یو ډپارټمنټ وایلډ لایف ډپارټمنټ انډر راځي دا زموږ زوز چې دي او دا ریکریشنل پلیسز چې دي ښه جی اوس هغه ځناور چې خلک یې د مینې نه خپل ځان سره کور کې ساتي جی صحیح ده دا یو ډېر غټ رواج دلته خو پاکستان کې بیا هم ډېر کم دی جی خو په بهر ډېر زیات دی خو هغه ما کتلی دی هیره ډیر زیات خیال ساتي بالکل ای کمپینین انسان چې ساتي هغه په واک پانی بوتل لاغه سره خبرې کول لاغه خیال ساتن غنم دا ډیر زیات دی دلته کې چې ساتي دومره زیات نه ساتي مطلب د داسې خلک پیم چې هغه ډیر شوق دي چې هغه ډیر قیمتي کمیتی سپی ساتلی جی نه هغه ګوره دا ځناور خو صرف د خوراک نه علاوه د مینې متضرر دی چې ته ورسره کینې تاغې باندې لاس وې یا تاغې سره نو لبې وکړې نو دا داسې ځونه دلته کې ډیر زیات کم دی اوس دا راته وایي چې بهر والا موږ ویلي چې دا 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 سیزونه به نو بیا به هغه چې کوم دی هغې باندې کیس کېدلی شي او دا د لا مطابق دا غلطه ده د زو باره کې مو وایي کور کې چې کوم ځناور دي هغه څنګه کنډیشن کې چې هغه بیا دې ته برابري کې چې په هغې څوک رپورټ وکړي یا هغې خلاف چې کوم دی هغه اکشن اخیستل کېدلی زه څنګه چې موږ ویل دا کمپینین انیملز چې دي بیسیکلی دا امریکا او دې کنټریز کې چې د دې ډېر کلچر دی بهر ملکونو کې چې څنګه تاسو وایي نو هغه ځان له از ا کمپینین ساتي هغه لونلینس هلته ډیر زیات دی دلته موږ لس لس خاندانونو سره پوره ټبر کور کې اوسیږي نو څوک لونلی نه فیل کوي نو که ځان سره ځناور هم ساتي نو هغه بس په کې هسې ګرځي را ګرځي هغه ستاسو کمپینین نه ګرځي یا اگزاکټلی هغه ستاسو ټایم پاس دی نو د دې یو امریکا کې چې د جورسپروډنشل هغه چې د بیسز اصل کې د انیمل ریګل رائټس باندې چې کله خبره کیږي نو هغه عمدہ کمپینین انیملز ګوري اول سپیشو پیشو شوا دلته چې موږ وګورو کنه چې کومه داسې انیمل وګورو لکه سپی یا پیشو چې استرګې ورانه ده یا لکه نشته ده اوس لکه زما نیبر سره یو سپی و نو هغه چې د ما سمو د قتل چا لکه کټ شوی و او هغه په پاغه ټیپ تړلې و او د پاسه په ورته دا غتار تړلې و غوټ نه هغه په ورته تړلې و نو بیا ما هغه
داغي غلطي نو اغي خو شل روزي کور کې نو مات لګي سرونټ نه ورنشه نو ماغه ته ویل چې را داس سنگ لکه تا په پټه مټه نه تړلې نو اغي بیا چا غ جینه تمه میسج کو نو غرا لو زر زر سپې بوتل نو داسې کنډیشنز کې چې تاسو ګوري لکه چې زخمی دي او سم ول نه کې لګي دی یا اوګه دې د ډیرو روزو نو سوک نشته دي یا نو ور کې لګي دی خوراک نو داسې کنډیشن بیسیکلی چې سپل او کې ویل شي دی پین سفرینګ سٹارویشن مطلب یا اوګه دې یا خوګ دې یا خوګي کې یا بیمار دې یا بیمار دې او تاسو علاج نه کوي لګي ځکه چې دلته موسی د اسلام آباد کې ویټرنری کلینکس دي چې کم کې تاسو اتلې شي او علاج کولې شي د انیملز اف 7 کې مشته دي موسرا او ای 7 کې هم شته دي ښه دغه توي هیرا چې دا سکم اگزامپل دا داس خبر شتري چې هغه تاسو پتی موږ سره شیر کی اکثره خلک دی بل پټ سم پټي جی پټي بالکل کنه او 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 دا زما چرګانې سایت کور والا پټي کړي چرګانې ها لکه دا چرګانو ما وایو ها تاسو چرګان ساتلی دي نه له زما ترور گیفت راکړ وې ځکه لیته تلو ما نو هغه مال چرګان را کی وزي دي بدرته ها چي هغه چې کور لا مارا وسته هغه نیبرس پټي اگي کرے چې تلی دي او زبر نه ګور مرته زما چرګانې خورا کوي دا خو زما دي مرته تصویر مې خو بیا وې دا زما دي ما زه صحیح نه ها سه او نو دا سي زني خلګي زني ځان سره خپل چې کوم پټ چې هغه سپي وي کپشې ډیر زیات عادت کړي د بل کس په سړک هغه خوښ شي کوم ځکه هغه هغه بوزي بیا خو هغه سره دومره نه خوشاله مې بي داسې سيزونه نو آیا داسې کیسونه به هم کیږي مخ ته مسنګ رپورټس په کول شي مسنګ رپورټس په کول شي یا د ان جی اوس ته ویل شي یا پولیس کې خدا سي ان جی اوس چې هغه انیملز لپاره کار کوي بالکل شته دي موږ سره پاکستان یو ان جی او د اسماله نوم ناراضي پوز وي ورته کس هغه د ټول نه غټ ان جی او د پاکستان کې چې کوم انیملز لپاره کار کوي پاکستان انیمل ویلفیر سوسایټي پوز دا موږ سره دا انیملز لپاره ډیر زیات کار کوي دین علاوه چې د نورې وړې وړې ان جی اوس اوس د ینګسترز کو لاو کړی دي د لکه دا ینګ لاټ نه در روان یو جنریشن نو دی کو لاوي لګیا دي انیمل رائټس لپاره ځکه خو چې دا کاوان خبر او شو دا ان ال هاتی چې وو نو دا کیس ځکه دومره های پروفایل شو چې د باندې امبیسډرز رال یوت رالو کنا ینګ خلک رال لګي خپل کانټاکټس راوستلو دا خبره ډیر زیات دا غکړه یو هایلایټ کریټ شو ها هیرا اخیره کې دارا ته وای چې د زناورو باره کې اویرنس نشته ده کنه جی بالکل نو آیا دا څه پروګرامز شته ده دا څه سیمینارز کیږي جی سوای د ان جی اوز نه جی ځکه چې په اسلام آباد کې ډیر زیات چکم دي د لا سټریټ ډاګز چکم دي هغه شته ده دغه خوراک ته پاره څه نشته ده هغه ډیر پورلی چې د سټریټ کیږي په دې کې په شوګانی هم شته ده نو آیا د اسلام آباد په لیول باندې دی باره کې څه کیږي بیا د دې نه علاوه چې کوم موږ د خار یا د غوا یا د دې زناورو خبرو کړو نه د کلو طرف ته ډیر زیاتی نو آیا دې یو خدای چې امپلیمنټیشن چې کم دی ډیر زیات کم دی بلر چې اویرنس ډیر زیات کم دی آی د ګورنمنت طرف نه په لوک دای څه نشته چې رداسي سیمینارز په کار دی سو په هاوی په کار دی د پریونشن مطلب یې موږ سره په اکټ کې دادې چې لکه خلکو ته دی دا او ویلی چې دا حرکت مکه وای د قانون په لکه څنګه چې وی چې په ټریفیک سیګنل دی کدا تامات کو نو دا د دې ودا سزا د جرمانه دا سزا دا کنه لکه دا بالکل موږ سره په دې اکټ کې چې د جرمانه ډیره زیاتې دي په خر کتا سو دغه چولې دي د لوډ کې نه زیات نو 50 په خوانې اکټ نو 50 روپے وي او 2 میاشتې جیل دي در باندې بیا دا چې دې کتا تاړم بي زلدا اوفنس او کک دویم زلدې کو بیا در باندې 3 میاشتې جیل دي او 100 روپے فاین دي دا سه په لو کې هم موږ سره سزاګانې هم شته دي د اوفنس کې څو ظلم کوي لګیا دي اس کوي دې د پاره سزا هم شته دې نه علاوه چې دې لو کې اویرنس دا سه کریټ شوی دي چې زما خپل کمې فرندز دي نو اگې دا سټری ډاګز او چته او سټری کټس دي چې دې اډاپټ دی چې دغه خسته کنډیشن کې راولي وټس ته بوز انجکشنز ورته ټول نم فرست اینڈ فور موست د کمپینین انیمل مطلب پیشو سپیس اتلو دغه د چته ورته انجکشن لګي او که اس په هم دا انجکشن واخلی هغه زما مرګره چې کومه دا هغه ورته انجکشن ولګي ویکسینېټ کی بیا وټ لبوزي هغه کس بیماریا نیوی هغه اساس کی الرجیز اساس کی او بیا چې هغه مخه اډاپشن لور کوي لګیا دا دغه ان جی او نه دا دغه پرسنل خپل یو سٹارټ اپ ونته دی یو خپل کار شروع کړي دی او بیا هغه چې د مخه هغه پښوګان یا هغه سپی خرسي لګیا دا نو دا یو طریقه پیدا کړي د خلکو پرایوټ تا
چرته وې نه سی بتا پس چرته ګرځي دلته کې مونږ سره یو خزا کینی یا مریم چې دا هم دایم دا کار دی کنه اداغه سن کیوټ پښو دا کنه اداغه دا کار دی کنه داغه مرګره موم دا کوي کنه اوس خلک اډاپشن لور کې اوس خلک خرسي نه تاسو کې چې دا پښو سپې واخلي سټریټس نه دی ټریټ کې دی ویکسینېټ کې او دی مکه اډاپشن لور کې پیپرز ور سره جوړ کې دا وټ نه او هغه مکه تاسو اډاپټ کولی شي پیسو نه بغیر فری اف کاسټ دین علاوه چې د حکومت پسه ته باندې چې دی مونږ سره دا سنگ چې ماول وایلډ لایف اورډیننس دې باندې پروټیکشن دې او اوبویسلی سیمینارز ما چې پرسنلی خو نه دې اٹینډ کړی خو هم د این جی اوز او د حکومت په کولابس باندې وایلډ لایف ډپارټمنټ په کولاب باندې جوړیږي کیږي دا هم کیږي اویرنس سیمینارز هم کیږي چې کوم غونټه خلک نزی والله کنه خبر هم تینه نه وی چې بس پیو پښوم چرته خبره کیږي خبره نه مونږ او تاسو غونې خلک خو ځدای مچ د کلی کم کیږي کم کیږي دا ډیر زیات تغیر لپاره چې دا لاړ شي د کلی خلک بس څنګ خبر کی نو لکه میډیم نشته کنه ای سره انټرنیټ ایشوز دی نو ټی وی دا هر څه دې ایکسس لګران دی ها چونکی سوشل میډیا شته نو څو میډیا چې دا ټول په موبایل کې راغله او موبایل نو مرچا سوشل میډیا د لارې چې کوم دا سی کلیپ دا سی اویرنس دا سی خبري چې کوم دا سی په دی باندې کار کوون پکار دی ثانک یو هیرا چې تاسو رالي ثانک یو ویری مچ موږ په دی باندې خبر کړل دونکو څنګه چې مونږ خوګیګو څنګه چې مونږ خفکیګو دا سه هر جاندار اساس چې د کاغه ونه د کاغه بوټي د کاغه زناور دی یګنو کلم چې مونږ ژوند تیرم غا مې صدا خبره کو چې زما در زما بچي یا زما فاميلي یا زما دوست کنه هغه ته دا تکلیف ته نو دا سه دیتم دا تکلیف ته نو دا به سمره زیات خيزه کې چې اغم الله تعالی پیدا کړی یو مخلوق دی کنه نو مونږ د الله تعالی پیدا کړی یو مخلوق سره دومره زیات ظلم کو بیا مونږ دا وایو چې مونږ سره ظلم ولې کیږي او مونږ خپل خپل شو چې زما سر خو کیږي یا زما ګوته ماته شو یا زما خپه ماته شو یا ماته دا زخم خو هغه زناور چې دی خو په خپل باندې ویلم نشي نو کوشش کوي چې رحم وکړي په خپل ځان باندې هم او په دې زناور باندې هم نو ان شاء الله بیا تاسو سره په بل پروګرام کې غپ شپ لګي خبره ترې وکړو پر هغه پورې مو په لاس فارم جی د الله په امان